السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يبلني بلوك تسرح لاس بدي هلا جهار زياس جول بياس نو ماوز وياد والا راو تليو مازگر ده نو آوا يخ ده و ده سوب مي لا باو كو بدا مازگر سوب باو كو سيره سوب هم ده زويا خاش ده سنگ زويا رازيو نو سوب خورو در باندي وينه مي چي چيري سوب خورو هذا غزاي كلا خير سره زويا ار وخرا تواي ويدا غزاي تمي كلا ولولي سوب را باندي خوري نن به سوپ وخورو څنګه زویا هغه ځای کې انا وایي چې جوړ سوی دی دا او دا نو وایي چې جوړ سوی بس مازیګرې دی کله کله راوځو کله په موټر کې کله په پښو نو مازیګر ښه خوند کوي چې شی وخورې را کله اس وځي راځي نو مړي ته سوپ وخورو وینې زویا څنګه شایسته چمنې اورا چولای دی وینې خیجه زویا وای ور خیجم دلت ور شایسته ځای جوړ کړی دلته ودرېږه که لوړ ودرېږ ځاکس تر سوا اخله ما لورې مه ورځه بس څنګه ده شایسته ځای دی که نه دی دلته به بیا ته چش خورې چې راشې چش چش به خورې شانو نو کار مور لره دی خاطر اس هغه د اشپزی ځای دی دا ځای هم د خیر سره په نشدې راتلون کې چې جوړیږي نو ما اوس ویا به راتلو راز نیش کورته تقریبا نشدې دی دلته هر پلانس دی دی ښه ښه شان لري ها دا اوس چې کوي چې دا ودرې دا اوس د رښتیا ګو دی کیا په لاس الکان دا بزن تی تو خان در نکی این دا که بالا خیر است ودا زای جولی است اسکریم بخورو سوپ بخورو برگر شام بخورو سوپ بخورو سوپ بخورو سوپ بخورو سوپ بخورو سوپ هیچ خوره ای هیچ خوره ای دا اگر سران سل خیر سر جون سی داوین نو مشتا برالان دیمی نو چیش چیش بلری دا بخاین دا که جور دا خیر سر ماو زویا بور تراجو چنگ زویا ماو تا بور تراجو شان رو بخش کتو سیده ارتو اوه ارتو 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 سوپ راولا آغا تو ارتو ارتو سوپ راولا دا اگر دای سوپ وینه دا هغه د سوپا نو دا هغه دی دا ځای نوی جوړ کړی دی نو خوندور ځای جوړ کړی دی وینې داسې تازه سلیبریشن رقمه ورځې یې دي اولې ورځې یې دي نو ښه خوند کوي ښایسته ځای جوړ کړی دی سوپ به ورته ووایو السلام علیکم د دوه نې سوپ خوراک شګارم راکه صحیح دی یا ساده راکه سوپ دی رستورانت داسې جوړ کړی دی که بل څوک دی راغلی برځه زویا هم پسې را ولاړه سو ورغه ده راسه اخواته راسه ای خواته بیا برګر خرڅېږي خو دا ده چې موږ وږي نه یو خوندور سو
سود دی ښه مالګه یې هم صحیح ده ډېر خوندور سود دی زه لږ خورم نو ځکه مې دا ما زویا بس دی ته یې وخوره زویا ښه خوند زویا خوښ دی سود اسی ګرم دی وینې چې تاسو تر پورته کیږي سوپ خو یې ګرم خوندم ګرم کوي زویا ګروپان بیا ولګول ورته وګوره بیا ولګول ګروپان ماشومان هم دلته بازۍ کوي مسنودا به خدای دې وکړي چې وچلیږي دا ځای ورته مصارف یې ډېر کړي دي کوشش یې ډېر کړی دی مازیا خوره سید څه پکښې درخه نو توخې بېخونه پکښې درخې زویا هم له خیره سره تقریبا خلاص یې کړي سوپ دا وایي تریخو زویا تریخو وایي خوند یې په دې ور نه کوي چې دا ډېر ترخه شیان نه شي خوړلی وایي تریخو نو دا وخت چې شي بس خلک راځي دلته خوراکونه کوي دا ځای به هم له خیره سره آینده کې جوړ شي نو برش پر دې ځای باندې ډېرې کېدای شي مړه شوې نه ده ریف دی سمې خوړی هم نه شي پرېږدي یې هم نه څنګه خوند یې وکړی زویا کېنه وکړی سوپ مو وخوړی نو خوندور سوپ ولا په ژمي کې بس ښه خوند کوي په کابل کې چې به موږ وو بس سوپ به مو ډېر خوړی ځکه هلته هوا یخ وي په کابل کې سوپ ښه خوند کوي زویا هم وخوړی څنګه زویا خوند یې وکړی کېنه وکړی ښه سم که مایز صحیح دی دا ځای ته وګوره څنګه ځای دی معنا بس ته بیا بله ورځ ورته راسو صحیح ده یو بل ورځ بازی پکښې وکړي بل ورځ بیا بازی پکښې وکړي زه به دا ټول هغه یو رقم ځای دی دا ماښام دی کور ته به ولاړ شو نو ماښام اذانونه تقریبا کېږي بالا نن لپاره د غونه کافي و موږ ته راکړي اجازه تر سبا د الله په امان بای بای وکړه زویا.